سلامونه. هزاره جنوساید څه شی دی؟ ولې دا مسایل اوس مطرح کیږي؟ له دې څخه یو شمېر هزاره ورونه غواړي څه ثابت کړي؟ آیا رښتیا هم امیر عبدالرحمن خان هزارهګان قتل عام کړي؟ آیا رښتیا هم جنوساید ترسره سوی؟ ګڼې پوښتنې دي. ما په دې وروستیو کې په ټولنیزو رسنیو د دغې مسلې له غوغا وروسته یو شمېر پلټنې کولې چې له دغې ویډیو سره مخامخ شولم. دا ویډیو کې دا کس تاسو ګورئ عزیز رویش نومیږي. دا د هزاره محققینو له ډلې څخه ده چې د جمهوریت په کلونو کې دغه قومي مسلو ته یا هزاره جنوساید ته ډېره زیاته لمن وهله. دلته له رزاق مامون سره په دغه بحث کې دی عجیب و غریب دروغ وایي. تاسو یې واورئ، وروسته بحث پې کوو. داستان هست مربوط میشه به دوران امیر عبدالرحمن که 100 سال فعلا بگیم 130 سال قبل با قتل عام هزاره ها که میگن 62% و شما سراج التواریخ را بخوانین، شما گزارش های رسمی را که در دربار هست پیدا میکنین که این رقم آمار قتل عام بالاتر از 90 تا 95% هست. ګورئ، دی وایي چې خپله 2 په سلو کې ادعا ده چې 2 په سلو کې هزاره چې دي قتل عام شوي دي، خو دا ادعام کوي ولې ثابتوي یې نه، سند نه وړاندې کوي. په دربار کې که تاسې اسناد وګورئ له 90 تر 95 په سلو کې ښوول شوي دي. هېڅ دا سند تر اوس چا نه ده وړاندې کړي. که وایي دوی وړاندې کوو، خو دی هسې هوایي لګیا ده وایي داسې د دربار اسناد ستاسې دومره فیصد هزاره قتل عام شوي دي. تاسې واورئ نور څه دروغ وایي. اول خو دا پوښتنه باید مطرح شي، دا 2% څنګه دوی معلومه کړه؟ هغه وخت کې نه د افغانستان د قومونو نفوس شمېرل شوی، نه د ټول افغانستان نفوس شمېرل شوی، نه قومي تناسب معلومه. دغه 3% څنګه نه دي، یا 1% څنګه نه دي، یا 0.5 څنګه نه دي؟ دا فیصدي دوی له کومه کړله؟ دا لویه سوالیه ده تر ننه پورې. واورئ چې نور څه ګلان بادی ده. این که امروز هزاره ها از جنوساید یاد میکنن، این جنوساید چیز کوچک نیست. تنها یک قلم در منطقه هجرستان و اروزگان 400,000 خانوار قلقم شده و نابود شده که هیچ اثر از اون نیستن. واورید 400,000 کورنۍ وای په تنه د اروزګان په اجرستان کې وژل شوي دي، قتل عام شوي دي. 400,000 کورنۍ. تاسو فکر وکړئ دا اوس په د افغانستان غټ ولایتونو کې 130 کاله وروسته 2015 کال کې په یو ولایت کې نه اوسېږي. د ده وینا دا ده چې هجرستان کې 400,000 کورنۍ امیر عبدالرحمن خان قتل عام کړي دي. ښه تاسې متوجه شئ 400,000 کورنۍ. راځئ مخکې ځو. که 400,000 خانوار، هر خانوار اگر شما 6 نفر به طور متوسط بگیرین 2,400,000 نفر میشه، در حالی که واورید د خپل وایي چې د 400,000 کورنۍ که تاسو په شپږو کې 1000 پیسې او کورنۍ 6 کسانی، نو د 2.4 میلیونه انسانان کېږي. د ده په وینا باندې 2.4 میلیونه انسانان چې دي په هجرستان کې هغه وخت کې اوسېدله، هجرستان ولسوالۍ کې اوسېدله. 2.4 میلیونه انسانان قتل عام شوي دي په یوه ولسوالۍ کې. په داسې حال کې چې اوس په دایکنډي کې او په اروزګان دواړو کې چې هغه وخت کې یو ولایت و، 1 میلیون انسانان نه اوسېږي. دا اوس 2015 کال کې په دغه دواړو ولایتو کې 1 میلیون اوسېږي. خو د رویش صاحب منطق دا ده، د عزیز رویش صاحب، چې په د هجرستان په ولسوالۍ کې له نن نه 130 کاله مخکې 2.5 میلیونه انسانان اوسېدله او 2.4 میلیونه قتل عام شوي دي. د ده په منطق خندونکې ده بیخي، چې څنګه د عقل د ده مني، څنګه د خبره جرأت یې کړی چې دا دروغ وایي دا ډول. تاسې ګورئ. در کتاب نژادنامه افغان فیض محمد کاتب در سال 1924 نفوس افغانستان در مجموعش 5,400,000 می نویسند که نفوس پشتون در اون زمان که 30 سال بعد از جنگ هستند که یک عالم ناقلین آمده جا به جا شدن. نفوس پشتون را با خانوارش 300,000 خانوار میگه که میگن که در افغانستان این مقدار نام برای خود گذاشتن و طبل انانیت میزنن، میگن از 300,000 خانوار بیشتر تمکن و قرار ندارن. 300,000 خانوار را شما باز هم 6 نفر بگیرین 18 لک نفر، نهایتش 2 میلیون میشن. واورید دی وایي چې د کاتب هزاره د امیر عبدالرحمن خان له دې جګړې نه یا دې وژنې 13 کاله وروسته په 1940 کال کې 1940 کال کې 13 کاله له هغه نه وروسته له دې جګړې نه د ټول افغانستان نفوس په نژادنامه افغان کې کاتب هزاره ویلي چې ټول افغانستان نفوس 5.4 میلیونه و. په دې کې د پښتنو نفوس څومره ښودلی ده؟ 300,000 کورنۍ په ټول افغانستان کې. 11 ولایتونو کې دا اوس مطلق اکثریت پښتانه دي او په ټول افغانستان کې تقریبا پښتانه اوسېږي. په ټول افغانستان کې 300,000 کورنۍ پښتانه اوسېدل
او د رویش په منطق یوازې په حجرستان کې 400,000 کورنۍ په یوه ولسوالي کې هزاره دوستان قتل عام شوي دي. په ټول افغانستان کې 300,000 پښتانه اوسېدل. که دا په شپږو کې ضرب کړي دا 18 لکه کېږي. یعنې 18 لکه پښتانه په 18 ولایتونو کې اوسېدل او د هزارو په یوه ولسوالي کې حجرستان ولسوالي کې 400,000 کورنۍ 2.4 میلیونه نفوس اوسېدل. یعنې د ټولو پښتنو د افغانستان د ټولو پښتنو نفوس څخه یوازې د هزارو د یوې ولسوالۍ نفوس زیات و. یعنې په هغه وخت کې د منطق دا ده چې په یوه ولسوالي کې 2.5 میلیونه هزاره اوسېدل او په ټول افغانستان کې 18 لکه پښتانه 2 میلیونو ته هم نه رسېدل. دا هوایي خبرې دي متاسفانه. ټول دغسې افواهاتو نه د دوی د ادعاوې ډکې دي که بعد از 30 سال جنگ هست. شما یعنی تاسو فکر وکړئ د خپله وایي چې له جنګ نه 13 کاله وروسته د پښتنو نفوس 18 کاله و. یعنی د جنګ پر مهال خو ممکن دا 15 لکه به و، 1.5 میلیون په ټول افغانستان کې هغه وخت کې د زه نه پوهېږم څو ولسوالۍ به او څو ولایت به افغانستان خو په هر صورت باندې دا اوس 4 ولایتو کې تقریبا 18 کې مطلق اکثریت پښتانه دي. خو د ده وینا دا ده چې 13 کاله له جګړې وروسته 15 لکه پښتانه و، 1.5 میلیون په ټول افغانستان کې، او په یوه ولسوالۍ د حجرستان کې 2.5 میلیون هزاره دوستانو ژوند کوه او هغه قتل عام شوي دي. یعنې څومره نور دی اوس وایي چې دا نورو کې هم دومره وژل شوي دي. تصور کنیم که نفوس پشتون پیش از جنگ چقدر بوده و بعد نفوس هزاره یا نفوس غیر پشتون چقدر بوده و در جریان از این جنگ چقدر هزاره قتل عام شده که تنها یک قلمش در حجرستان مثلا 400,000 خانوار است که گم شده و نابود شده، در حالی که این رقم را شما ببرین در دایزنگی، ببرین در غورات، ببرین در غوربند، ببرین در بیسود، در سایر مناطق، بعد میبینین که در کجا میرسین. نو ټول ادعا دا ده چې دی وایي چې د هزاره نفوس که په دا نورو کې هم همدغومره دا خو یو قلم د ده په وینا باندې په حجرستان کې 2.4 میلیونه وژل شوي. ممکن که دا نور هم ورسره حساب کې 2.4 به دا نورو ځای کې هم وژل شوي چې دا خو 15 میلیونه صرف هزاره وژل شوي دي. نو جګړې نه 13 کاله وروسته کاتب هزاره د ټول افغانستان نفوس 15.4 میلیونه یاد کړی ده چې د جنګ وخت کې به ممکن 13 کاله مخکې به تر هغه نه دا نفوس 2 میلیونه و، ځکه دا اوس په 13 کالو کې د افغانستان نفوس 2 برابره شوی ده. که همدغه هغه راواخلې، همدا اوسنۍ معادله واخلې چې په 13 کالو کې د افغانستان نفوس 2 برابره سو، له 2 برابرو نه هم زیات شوی ده، خو خیر 2 برابرې حساب کړي. که په هغه وخت کې مثلا د افغانستان نفوس 13 کاله له جګړې مخکې 15.4 نو د ټول افغانستان نفوس کېږي دا تقریبا 2.7 میلیونه 2.7 میلیونه ټول افغانستان نفوس کېږي د جګړې پر وخت باندې. خو د عزیز رویش ته په خبره 2.4 په یوه ولسوالۍ کې اوسېدل. سړی بیخي حیران شي. او هغه حجرستان کې و او هغه قتل عام شوله. ښه دغه 3 لکه نور نفوس پاتې کېږي، دا هم هزاره در حساب کړه. په د بامیانو کې، په دایکنډي کې، په د دایکنډي د ورزګان په نور ولسوالۍ کې، په بیسودو کې، دا نور هم هزاره حساب کړه. دا خو د ټول افغانستان نفوس هغه و نور دوی دا د دوی منطق خلاصه لنډه کوم درته. که دغه منطق باندې عزیز رویش غږیږي او په دې منطق باندې د هزاره او د جنوساید خبره مطرح کوي، دا مطلق دروغ ده. مطلق دروغ ده. ممکن کوم کس 2 کسه 10 کسه 20 کسه 100 کسه ممکن وژل شوي او دغه نه څوک انکار هم کېدای شي ونه شي کړلی. زه هم نه کوم یو کس هم کېدای شي چې وژل شوی هغه د توجیه وړ نه ده. ولې دغه ډول ادعا که په همدغه ادعا باندې دغه ټول هزاره دوستان ولاړ یو چې دی تر ټولو هغه مشهور محقق دی او دی په خپله په دې برخه کې ډېر څېړنې او لیکنې هم کوي او دغه ډول ادعا باندې که ولاړي دا هزاره جنوساید مسایل چې دي متاسفانه ټول دروغ راته ښکارېږي. مننه.